یو ملګری پوښتنه کړې وه چې له نه میاشتنۍ میرمنې سره چې په خېټه یې بچی وي څنګه سیکس وکړو. سلام ګران لیدونکو، هیله ده چې روغ جوړ او د صحت جامې مو پرتن وي. زه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې د یو نوي ویډیو سره حاضر یم. هیله ده چې د پام وړ مو ګرځېږي. تر هر څه د مخه باید یادونه وکړم، که زموږ چینل مو نوی سبسکرایب کړئ نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ګونګړي نشان ووښئ، مننه. یو ملګری خپله پوښتنه کړې وه چې پوښتنه یې ډېره مخکې کړې وه، بلکې موږ وخت نه درلودو، خو اوس موږ له هغوی لپاره دا ویډیو جوړه کړې ده. د هغو ملګرو لپاره چې میرمنې یې نه میاشتنۍ وخت لري، یعنې ماشومې ورځې یې آخري ورځې وي او دوی داسې وي لکه اور باندې چې ډوډۍ کېږي یا هم سم ګرم وي او نه شي کولی ځان کنټرول کړي، نو بیا یې پوښتنه کړې وه چې زه کولی شم له دغسې میرمنو سره، یعنې میرمنې سره، کوروالی یا سیکس وکړم که نه. د دې لپاره خو زما او د تاسو لپاره داسې یو توصیه ده، یو داسې یو کار دی چې تاسو به داسې وکولی شئ. یو خو تاسو هر ټیم کې سیکس یا کوروالی مه کوئ، ځکه چې کله هم ستاسو میرمن په بلاربخت یا هم د نه میاشتنۍ اخري سفر وو، هیڅکله هم میرمنې ته مور نږدې کېږئ. هر وخت تاسو خپل میرمن چابي کوئ تر څو د هغې بدن سالمه او روغ پاتې شي. که چېرته هغه میرمن په مشکل کې هم وي او په خېټه یې بچی هم وي، بل تاسو خپل کوتک هم پسې راویستلی وي او نه یې پرېږدئ تر څو ځان نه یې استی سړ کړی یا هم ځان مو نه وي یخ کړی په باندې. د دې لپاره تاسو هیڅکله هم دغه کار مه کوئ. که بیا هم تاسو کوئ، نو تاسو د هغې میرمنې څخه په دې طریقه ګټه اخیستلی شئ چې میرمن به په هغې خېټه باندې هیڅکله هم زور مه راوړئ، ځکه د میرمنې اخري ټیم وي او تاسو ورسره یو ځای کېدل غواړئ. نو تاسو په میرمن هیڅکله هم بوج مه راوړئ. اوله خبر خو دا ده چې هیڅکله هم په دغه وخت، یعنې یوه میاشت، هیڅ داسې کوروالی یا سیکس مه کوئ او پوره شاور واړوئ، ځکه چې ستاسو ماشوم سالمه پاتې شي او ستاسو میرمن هم روغ صحته او سم طبیعته پاتې شي. که تاسو په دغه ټیم کې ورسره سیکس وکړئ، کېدای شي د میرمنې وخت مو کم وي، یعنې د هغه بچي د وتلو یا هم دې دنیا ته د راتلو وخت کم وي او تاسو یې پرې خراب کړئ. تر ټولو ښه خبره دا ده چې په دغه وخت کې تاسو د کوروالی یا سیکس څخه ډډه وکړئ، یعنې یوه میاشت تاسو وچ وګرځېږئ او ځان سم په تنور کې واچوئ او ښه ګرم شئ. چې کله ښه تاسو د خپلې میرمنې دغه اولاد یا ستاسو ماشوم دې نړۍ ته راغی، تر 40 ورځو نور هم انتظار وکړئ تر څو ستاسو بدن کې هم منی روغ پاتې شي او هم ستاسو میرمن روغه پاتې شي. 40 ورځې د انسان په بدن کې منی دومره قوي کېږي چې له حد ناخوا، یا به تاسو له هغه څخه دوه چنده زیات خوند واخلئ او دوه چنده به مو ښه سیکس یا کوروالی وکړئ. نو خدای دې وکړي ملګرو چې زموږ د ویډیو څخه غلط مطلب وانخلی، د هغو خلکو چې دا مشکل حل شوی وي تر بلې ویډیو په لوی خدای پاسپارم. ښه وخت.